فيهما فاكهة ونخل ورمان. پدې جنتونو کې به میوه وي، فاكهه عامه او خاص کر انګور او انار وي، ان کجوري او انار وي، ځکه دا میوه کې د ټولو نه به تر میوه دادي، ځکه چې پدې کې یوازې هغه خوراک نه دی، د خوراک سره سره د دواینه جوړيږي انار او کجوره، او دا رنګ نور ډېر فائدې پکې زیات دي. فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان. نور نعمتون الله ذکر کوي، او بل وجه دا نخل رمان وجه کې خاص ذکر کړی دي چې د قران د نزول په وخت کې دا دوه قسمه میوه موجوده وا، او بل دا چې دا میوه ډیر پایش لري، په هر وخت کې ګرمي او غوړ کې ملاويږي او فائدې ډیر زیات دي. فيهن خيرات حسان، باغ هم شته میوه هم شته، خو سړی ځان نه دی نو بیا نعمت نخون نه اخلي، وای نه فيهن په دې جنتونو کې خیرات بیبیانې او غوره بیبیانې دي، ازواج خیرات غوره بیبیانې د دې حسان ښایسته شکلونه والا دي. هلته ډیر په صفت د دې ډیر زیات کړی په نسبت سره دی، ته ځکه هلته ویلي وه فيهن قاصرات الطرف كأنهن الياقوت والمرجان، دلته صرف اول دا خایست لري، ډیر خایسته دي. فبأي آلاء ربكما تكذبان، دا څوک دي؟ حور مقصورات في الخيام، دا حور دي بند په خیمو کې، ځکه د دې خپلو خاوندانو نه سوا د بل چا نظر پنه ده لګېدلې، او هغه خیمې یو جوړې دي د جنتانو د پاره، دوی پکې ناستې دي په انتظار باندې، ځکه هر کله چې دا جنتیان دی جنت ته ورنوځي او دغه حورې د دوی د استقبال لپاره شعرونه وایي، او په هغې شعرونو کې ورته وایي چې مونږ ستاسو دپاره یو، تاسو زمونږ دپاره یې، په ښایسته انداز سره ورته وایي. فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن انس قبلهم ولا جان، دا صفت چې دی دا د هرې مؤمنې زنانو دپاره ضرور دی، او دا صفت چې پکې نه وي نو هغه حسن او جمال او کمال نه لري، چې د دې خپل خاوند نه سوا بل چا به لاس نه ورنه په جنیات کې نه په پیریانو کې. متکئین علی رفرف وبأي آلاء ربکما تکذبان متکئین علی رفرف وخضر وعبقری حسان، دا نور صفات دي. زاهد شریف کې راځي چې د مؤمن په جنت کې یو خیمه ده، او هغه د ملغلور نه جوړه ده، اوږدوالی شپېته میلونه دی، یعنی دا قیامت په میلونو باندې دا څومره غټه خیمه به وي. په دغه خیمه کې ورته هغه حورې په انتظار ناستې دي. متکئین علی رفرف، دوی تکیه وهونکي دي په څادرونو باندې یا بالښتونو باندې چې د هغې رفونه موجود وي، ځکه دا بالښتونو ته د ښایست دپاره دوانو طرفونو ته حاشي او رف ورکړی شوی وي، دا به د دوی د تکیه دپاره ایښودل شوی وي. خضرن شنو به پران کې وابقرین او قالنون احسان، ډیر ښایسته ښایسته. عبقری یو معنا دا ده چې دلته دا قالن مراد دی، او بل قول دا دی چې عبقر ګلدار صدرونو ته وایي، هغه بسترې چې ډیر ناشناوي هر کامل او نفیس شي ته وایي، غوره او بهتره شي ته عبقر وایي. یعنی څه چې په جنت کې دي، که قالنونه دي، که بالښتونه دي، که صدرونه دي، که دا رنګه بړستنې او توشه کې دي، دا ټول ښایسته ښایسته دي، د وریښمو نه جوړې ټوله. فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. تفريد په مخکې صورت باندې او تفصیل د دعوې د صورت کوي. پس برکتونو والا دی نوم د رب ستا، ذي الجلال خاوند لوی شان والإكرام د عزت دی، جلال په اعتبار د ذات سره دی او اکرام په اعتبار د کارونو او صفتونو سره دی. یا معنا دا ده اهل ذل جلال دی چې سیان ګورونه کوي د الله نه، ډیر جلال والا لوی شان والا لوی بزرګۍ والا لوی زور والا ذات دی، ګورې چې ګناهونه کوي کنه نو الله به د خپل لوی شان په وجه باندې تاسو سزا درکړي، او لوی اکرام والا دی الله، وګورې بندګي وکړي، ګورې چې ستاسو بندګي نه ځای کوي، که بندګي وکړي نو عزت دی کوي، ګوره عزت یې وکړي چې الله ستاسو عزت وکړي، ویره ترې نه وکړي چې الله مو د خپل قهر او غضب نه او د خپل غصې نه بچ کړي. دا الله صفات دوه قسمه دي،
یو ته صفات د جلال وای بل ته صفات د جمال وای. د جلال هغه صفات دي چې د الله په بزرګۍ په زور او په طاقت او په قوت او په قهر دلالت کوي، او د جمال هغه صفات دي چې د الله په رحم او د الله په رحمت باندې په کرم باندې دلالت کوي. دا دوه صفاتونه الله پورې خاص دي. نو دې صورت کې د الله د اجلال ذکر هم وشو، د عذابونو ذکر راغی او د قهر او د عذاب ذکر راغی، د الله د اکرام او د مېلمستیا ذکر هم وشو د مؤمنانو جنتیانو لپاره. سورة الواقعة ربط ده مخ سر داده مخ سرد کی تخویف و داخرت دا عذابنا او بشارت ذکرو اوز داغی اهل ذکر کئی چه دا زیر او ویر چا دا پارده مخ که دا جنتونو دو قسم ذکر شویو اوز داغی اهل ذکر کئی چه دا دو قسم خلق چوک دی جنتونو دو قسم چاله ور کئی. نو یو تا سابقین بل تا اصحاب الیمین بوئی دعوه دا سرد دا اللہ تسبیح بیانول دا اللہ پا سب انعامات سره چې انسان د پاره پیدا کړی دي. خلاصه دا چې دوه بابونه دي، اولنۍ باب 15 نمبر آیات پورې وي، احوال د قیامت ذکر کوي، تقسیم د حشر والا او کې درې ډلو ته چې یو ته سابقون وای بل ته اصحاب الیمین وای بل ته اصحاب الشمال وای. بسم الله الرحمن الرحیم اذا وقعت الواقعة اذا ظرفیه یا شرطیه دی چې کله ظرفیه شي نو معنا یې دا ده هغه وخت د واقع کېدلو کله چې په هغه وخت کې چې واقع شي واقع کېدونکی یا فتن هغه د قیامت ورځ ده چې د هغې واقع کېدل او راتلل یې په انسانانو باندې یقیني دي. لیس لوقعتها کاذبه دا تاکید د وقوع د واقعا دی، د هغې واقعي راتلل او واقع کېدل دا یقینی دی. ګوره کله چې واقع شي نو بیا به واقع کیږي چې فیصله د واقع کېدلو وشي. نو دا اذکر دلته مقدر یو احتمال دا دی چې زا ظرفیه دی او دا متعلق غواړي. نو وذکر براو باسي وذکر اذا وقعت الواقعة ور یاد کا کله چې واقع شي واقع کېدونکي ورځ د قیامت. او دا ما بعد په تاویل د مصدر سره خبر د پاره ده د دې اذا وقعت الواقعة دی او یادا ازا دیتا ازا شرطیه وی پا دیت شرط چکل دا واقعی شی واقعی کدون که ورزه. نو پا دقا شرط بانی با انسانان دو قسم شی خافضتون رافعه سوک با خکت درجیه تا ورسیگه سوک با پورتا. او یا چکل شرطیه سی جزای دادا چی اصحاب المیمنه او اصحاب المشعمه دا چې کله واقع شي انسانان به دوه قسمه شي څوک ښي لاس والا څوک چپ لاس والا. یا جزا داسې ده کله چې واقع شي واقع کېدونکي ورځ ستاسو سره به حساب کېږي حالات معلومیږي. لیس لوقعتها کاذبه حالات د دې ذکر کوي د واقع کېدلو او دارنګه دل تاکید دی د دې واقع کېدلو یې نشته د واقع کېدلو یا لام وقتیه دی نشته د وقت د واقع کېدلو د قیامت د پاره کاذبتون انکار او دروغ ویل. بعض خلک دین انکار کوي څوک دروغ ګڼي نه نه دا انکار ته نشته دروغ کېدل یې نشته یقیني ده راضي وه انکار ونه کې دروغ یې ونه ګڼي. خافضة الرافعة دا د قیامت ورځ ښکته کوونکې د بعضې خلکو لره جهنم کندې ته اچوي او زللې ګرځوي. رافعتن پورته کوونکی د بعض انسانان له جنت رسی درجه اوچته یي. کله به قیامت راشي اذا رجت الارض رجا کله چې وجړه کول شي دا ځمکه په پسخ رړه کېدلو سره رج زلزله هم ورته ویل شوی ده خو دا رج د هغې نه سخت وي پوره دنیا وجړه کیږي او د دې دا نظام هر څه درهم برهم شي ختم شي. وبست الجبال بسا دا اوس د دې رجا حالات ذکر کوي د غرونو حال بسې بیا وایي چې زری زری بشي دا غرونه په پوره زری کېدلو سره ګډ وډ بشي د ځمکې په مخ باندې بره هموار شي او دارنګه د بیخ نه بره وایستر شي. نو فکانت هبا منبسا شبه دا دوړه هموار او خوره وره کړی شوی الوزول شوی منبس لکه داسې به دا غرونه نرم او پاسته او کمزور شي چې دوړه راشي نو ټول به والوزي ختم به کی. وکنتم مزواجا ثلاثا تقسیم د انسانانو په اعتبار دا قاعده د اعمالو سره کوي
او د دې درې اقسام او تفصیل ذکر کړي او شی بتا سودری قسمونه کم درې قسمه تفصیل ادا دی فاصحاب المیمنه پس خلاص والا ما اصحاب المیمنه څومره لوی شان والا دی خلاص والا اصحاب المیمنه ذکر ورته وای چې عمل نامه په خلاص ورکول کیږي د میدان حشر خې طرف ته روان وي په عالم الانوار کې با دوی په خې طرف با عالم الزر کې چې کله د آدم علیه السلام خوا ته دوی پیدا کېدل نو خې طرف د آدم علیه السلام ته وام او نبی صلی الله علیه وسلم په شپه د معراج کې لیدلی وه خې طرف د آدم علیه السلام ته او دارنګه په جنت کې به هم خې طرف د جنت روان وي او دارنګه میمنه ورته ځکه وایي چې یو مننه برکت ته وایي دا ډېر د برکت والا خلک دي و اصحاب المشأمه او چپ لاس والا ذکر ورته وایي چې عمل نامې ورته په چپ لاس ورکول کیږي میدان حشر کې با چپ لاس طرف ته روان وي او دارنګه د آدم علیه السلام چپ طرف ته ناست به وي او دوی به د هر خیر نه محرومي ما اصحاب المشأمه څومره بد حال دی د چپ لاس والا والسابقون السابقون او وړاندې کېدونکي وړاندې کېدونکي دي یعنی سبقت کوونکي د خیر کار طرف ته دنیا کې السابقون وړاندې کېدونکي د جنت ته والسابقون هغه خلک چې دنیا کې ایمان ته او نیک عمل ته وړاندې شوي دي هغوی به وړاندې شي جنت ته دا نور د مخکې نه بله جنت ته روان شي هر نبی سره به د ده وړاندې ملګري مخکې روان جنت ته نو دارنګه هغه صحابه ته ویل کېږي چې هغوی اول وړاندېوالی کړی دی په منلو د دین باندې اولئک المقربون دغه نږدې دي الله ته په مرتبه کې فی جنات النعیم په جنتونو د نعمتونو کې دي ثلة من الاولین یو ډله د پخوانو ده و قلیل من الاخرین او لږ ډله پکې د رستنو ده د اولین او آخرین څوک مراد دي نو دا اولین نه یاد ده چې یو ډله دا اولین ده ټول امتونه د مخکنی انبیا او مراد دي او څلک پکې د رستنو دي چې یوازې د دې پیغمبر امت دی ځکه او خو یو لاک نه زیات امتونه تیر شوي دي نو د هغو ډله به په د سابقینو کې ډېره وي او یو څلک ډله پکې د رستنو وي چې هغه صحابه او ملګري د رسول الله علیه وسلم د رسول الله نه یا اولین او آخرین نه اولین صحابه او رستنی صحابه مراد دي یا د اولین نه مراد صحابه کرام دي او د آخرین نه مراد هغه خلق دي چې روان دي په نقشه د صحابه باندې د دې زمانه خلق مراد دي دا دیو کوم د سابقینو کې شته خلق ځکه چې څوک پرا د هغه اولنو په نقشه باندې روان دي دوی به په دې هغه اوله ډله چې ډیر الله ته نږدې دي او ډیر مخکې روان جنت ته دوی به مسره یو ځای وي په جنت کې به الله د صحابه د اول ډلې مؤمنانو سره یو ځای کړی وي علی سرور موضونه په تختونو باندې به دوی ناست وي چې ودر شوي د سرو زرو د تارونو نه موضونه هغې ته وایي چې دا کم تختونه او کم کټونه چې جوړ شوي دوی ته هغو د سرو زرو تارونو باندې ودر شوي دا هغو خپې هم د سرو سرو زرو وي بشونه او لرګي هم د سرو زرو وي دا کم بڼ ابون چې دی او کم تارونه چې دام د سرو زرو دي متکئین علیها متقابلین تکیاون کې و پاغه پالنګونو او کټونو باندې یو بل ته مخامخ بوي د خوشاله د وجنا یتوفو علیهم ولدان مخلدون زیر ازه بډیر د خوا تعالی کان هم اشب الکان وی د ولدان نه مراد هغه بچی خدمتګاران دي چې د جنتیانو د پاره الله د خدمت در لګولې دي او دوی به همیشه بچی وی دوی به زړی گنا او ګیره او ورته دا به نه راځي بس تازه او خیسته الکان بوي او دوی ته په خدمت کې ولاړ وي دویم قول دا دی چې د دې ولدان نه د دوی خپل بچی مراد دي چې هغه پوړکواله کمره شوي دي هلته به د خپل مور او پلار په خدمت کې لګېدلی وي چې کله جنت ته لاړ شي نو دوی به د خپل پلار او مور ته ډېر زی راځي وایي دنیا کې دوی د مور او پلار غېږه نه دلدلې واړه مړه شوي دي مینه نه دلدلې نو هلته چې کله مور او پلار سره یو ځای شي نو ډېرې ورته رامنډې روي لکه ماشوم انسان ته ډېر زی راځي هغه کوم د غېږې ماشوم وي نو چې کله کور ته ښکاره شي هغه رامنډې کې غېږې ځان ته رواشي او هغه چې کوم غټ شوي دي نو هغه خو ډېر ساخواته نه راځي نو دلته هغه واړه بچي مراد دي وایي چې دوی دې خواته به ډېر راځي بل قول دا دی چې د دې نه مراد
د دوی د خدمت دپاره نور پیدا شوي دي هغه مراد دي. مخلدونه معنی همیشه د پناه په نه راځي او زړیږې نه حالت یې بدلیږې نه. بی اکوابا دا به د څه دپاره دلته دوی ته چې راځي وایي دا هسې تش لاس نه دي د ګیلاسونو سره به یې وا باریق او جکونه به یې ورسره په لاس کې و کأس من معین او پیالې ډکې د خالص شرابو نه لا یصدعون دا شراب خو چې کله ډېر شي په ځان باندې نو په سر درد او الټې راولي وایي نه لا یصدعون عنها سردردی به نه راځي د دوی نه د دې شرابو د وجې نه ولا ینزفون او نه به الټې پرې راځي قی او الټې به نه وایي. د دنیا شراب که هر څومره ډېر قیمتي هم جوړ شوي وي خو کله چې چا وڅکل نو په سر یې درد او سر چکر راولي او الټې ورولي. هره نشه چې تا نه کړې په اول ځل باندې داسې مشکل سره دې مخ کوي. دا نسوار خلک نشه نه بولي وایي نشه نشته خو چا نه اسکرې نو اول ځل دې خولې ته واچوي چې سر باندې چکر راولي الټې ورولي نشه ده. وفاکهت مما یتخیرون او وی به د دې دپاره میوې هغې چې دوی یې خوښوي هره میوه چې ستا خوښه شو هغه به درته مخې ته رارسیږي. ولحم طیر مما یشتهون او غوښې د مارغانو به یې د هغې نه چې دوی اشتها ورته راځي هر مارغه چې تا د هغه غوښه خوښیږي همغه به ستا مخې ته پرته وي. وحور عین او حورې به ښایسته غټو سترګو والا وي. کامثال اللؤلؤ المکنون په ښایست کې په شان د هغه ملغلرو چې پټې ساتل شوي دي په پردو کې په ششو کې. جزاء بما کانوا یعملون بدله ده په سبب د هغه نیکو اعمالو چې دوی کول دنیا کې. لا یسمعون فیها لغوا ولا تأثیما نه به اوري په دې کې بې فائدې او د ګناه خبرې هیڅ خفګان او د ګناه او د تاوان او د ضرر خبره به نه اوري. نو څه به یې ګونګیان خو به نه وي نه نه سلام به کښته الا قیلا مگر وینا به یو بل ته سلامن سلام هر طرف نه سلامونه اچول دي هر طرف ته مخامخ کېدلو کې سلام وعلیکم سلام سلام وعلیکم سلام بس دا د سلام خبرې به ډېرې وي. دا اوله اعلی درجه د مؤمنانو دی په جنت کې چې هغه د سابقون وایي. و اصحاب الیمین دویم قسم د عام مؤمنانو دی چې عملنامې ورته پخې لازمې راو شوي دي او د قیامت پر ورځ پخې طرف روان دي. ما اصحاب الیمین څومره لوی شان دی د ښې لاس والاو فی صدر مخدود دوی به په هغه بیرو کې وي د هغوی باغونه مخدود چې بی اغزو دي د دنیا بیری هغه سړی د هغه میوې نه بیزاره کوي چې کله یوه بیره راخلي نو دوه ازغیرې په لاس کې تللې وي نو بیا دستانې به ورته په لاس کوي او ډېر په مهارت به دا راشه کوي څنډې بې لاندې هغه ازغینه لري. وطلع مندود او کیلې به لاندې باندې اوبه سره لګېدلې وي نښتې جونډرې وي. وظل ممدود او سوری به ډېر اوږد وي ځکه مخکې ذکر شوي وه چې دا سوری دومره دی اوږد سوری چې کوم د جنتیانو دپاره دی. یو ممدود ځکه ورته چې همیشه سوری دی د دنیا سوری خو همیشه نه وي ځکه لمر راښکاره شي نو هغه سوری ستانه راغونډ کړي دا به همیشه وي. او بل دا چې اوږد به ډېر زیات وي ځکه د جنتیانو که دپاره چې کوم سوری جوړ دی ونه ولاړه ده د سوری دپاره تیز رفتار اس په سل کاله کې د هغې نه را تاوېدلی نه شي دومره اوږد دی. و ما ام مسکوب او اوبه به روانې کړی شوي وي په سر د ځمکه باندې په مخ د ځمکه باندې هسې روانې دي لکه دا ته خوی میدان دی ته چې کله اوبه پې واړه یې خو تا سره په هر طرف باندې د نه ځي خو هغه اوبه به د جنت کې د ځمکې په سر روانې وي او بس بې ځایه به نه ځي چې کوم طرف ته ستا خوښه وه هماغه طرف ته به روانې وي. وفاکهت کثیرا میوې به هم ډېرې زیاتې وي ډېر اقسام ډېر افراد. لا مقطوعة ولا ممنوعة بندیدونکې نه دي او نه هم منع کړی شوي ستانه دي یعنی د جنت میوې د موسم سره تعلق نه لري چې کله یې موسم نه ملاویږي به که نه نه ملاویږي به و دا دغه موسم دی ته وایې چې ښه عامونه وایي او راغستې مې وایي خوړلې مې وایي خو نشته ځکه دا سیزن نه دی که نه په خپل سیزن کې به بیا راځي نو او دا رنګ بله میوه ده بله میوه ده چې دا انګور دې نه ملاویږي درته نورې میوې دې نشته خو هغه میوې سیزن نه لري ختمیږي نه هر وخت کې دوامداره دي. و فروش مرفوعه بسترې هم اوچت درجو والا دي او یا مراد د فروش نه هغه
حوری او دارنګه خزی د جنت دی چې الله تیار کړی دی ځکه دا هم د انسان د پاره د بسترې په شان غړول شوی او د غوی صفت الله ذکر کوي انا انشأناهن انشاء یقینا موږ د پیدا کړی د لاره په نوې پیدایښ سره کمی بیبیانې چې دنیا کې تا لرلې او ستا سره په نکاح کې وه نو بعضې خویونه به ستا نه خوښېدل د هغې د بدن بعضې رنګونه به تا نه خوښېدله خو دنیا کې همدغه قدر میلاویږي د دې نه پوره د کمالونه ډک خو نه میلاویږي چې ټول صفات پکې موجود وي خو هغه کوم چې د دنیا بیبانې دي الله به په یو نوي پیدایښ سره تا ته درکوي هغوی هغوی کې به نوي کمالات یخې وي نو د دې وجې نه به که کوم عیبونه دنیا کې پکې موجود هغه به تېر کړی شوي هغه بد صفات به لرې شوي ښه صفات به پکې راغلي وي فجعلناهن ابکارا ګرځولې موږ هغوی ځوانانې پیغلانې په جنت کې به عمرونه هغه معتدله درجه د ځوانۍ کې د ټولو جنتیانو وي یعنی هغه پوره او معتدله ځواني په دنیا کې 10 کلنه ده نو څوک چې په هغه عمر کې مړه شوی وي هغوی نه واپس الله د 10 کلنې ځوانان جوړ کړی وي او څوک چې په کم عمر کې مړه شوی وي هغوی نه 15 کلن هلکانو جنګي جوړ شوی وي نو دا ابکار دی یعنی نوې پیغله شوی ستا لپاره او تم ورته نوې ځوان شوی دا څنګه چې په جنت کې بیا همدغسې بوډا او کمزورې وي یا به هغه زنانه همدغسې بوډې او کمزورې وي نه جنت ته چې ننوځي نو ځوانان ځوانان وي او دا به لکه نوي بالغان شوي او نوي بالغ شوي ځوانان دغه ته ابکار ویل کېږي عروبا اطرابا محبت ښکاره کوونکې به یې د خپلو خاوندانو سره یعنی د مینې او ناز خبرې به ورته کوي ځان به همیشه ښایسته کوي ورته اطرابا همزورې به وي او دا صفتونه ټول نیمګړي او ډیر کمې هم د دنیا په جوړو کې او دنیا په خزو کې او پسړو کې نه ملاویږي ورته دا د جنت نعمتونه دي دا چال الله ورکوي لی اصحاب الیمین خلاص والا ہوتا چال چې عمل نامه په خلاص ورکړی شوی ده هغوی ته دا ورکوي دا پیدا شوی دي ځوان شوی دي او ښایسته شوی د چا دپاره دي د خلاص والاو دپاره ثلت من الاولین یو ډله پکې د پخوانو متونو نه ده وثلت من الاخرین او بله ډله پکې د رستنو نه ده مخکني امتونه او د دې امت او مخکني صحابه د مخکني انبیاو او دا صحابه د دې نبی مخکني امت د دې پیغمبر رستنۍ امت د دې پیغمبر دا به ټول په دې ښې لاس والاو جنتیانو کې موجود وي واصحاب الشمال ما اصحاب الشمال تخویف یې اخروي دی اوس چپ لاس والا یعنی عمل نامه ورته په ګس لاس ورکړی شوی ده د آدم علیه السلام ګس طرف ته ناست وو ما اصحاب الشمال څومره بد حال دی د دې چپ لاس والا خلکو بدبختانو فی سموم و حمیم په ګرمو هواګانو کې او په خټ کېدونکو اوبو کې به دوی ژوند وي هوا به په ډېره ګرمۍ د اور مینځ کې به وي او که چېرته ترنګه تنده پرې راشي نو خټ کېدلې د وینې او ځونه به ورته اوبه ورکول کېږي و ظل من یحموم او سورې به هم د ګرم لوګي نه د وجه نه وي داسې سورې به نه وي چې دوی ته نه راحت واخلي هغه د جهنم د ګرم اور نه لوګي راوچت شوي دي دوی د هغې د سورې لاندې اوسېدونکي دي دا یې بدبختي ده هېڅ ځای د راحت نه لري لا بارد ولا کریم دا سورې نه یخ دی او نه هم فایده مند دی بلکې دا سورې نه دی دا یو عذاب د الله دی اس راحت دلرا پدی کنه ملاویگی انهم کانوا قبل ذلك مترفین ولی یحموم لگی تم وای او یحموم دیر تور لگی تم وای دا حمام ناقص در شوی دی دا سکرو ناقص در شوی دی یا دا حم منا آغی توای دا واز گا چکلا او ور توا چه او انگار او سکرو با سکرو ورت بانی که دی نو آغا غوڑی تینا تویش تک تورا پاتشی دغت سخت تور لګی ته جهنم ته ویل کېږي دوی مخونه هم سخت تک تور وي عقیدې هم ډېرې تورې وي اعمال هم تور وو ځکه هر څه تور زور دی ولې داسې کار یې کوه ولې داسې عذاب شو انهم کان قبل ذلک مترفین یقینا دوی مخکې ډېر بدمست او همال دنیا باندې کبرې کړی وو وکانو یسرون علی الحنث العظیم
ودوی چې همیشوالې به کوه په لویه ګناه باندې دا سبب د عذاب دی. ګناه کول خو همیشه یې کوله، ګناه کوله غټه یې کوله، توبه هم نه ایستله. وکانو بله وجه دا وه چې ودوی بدبختان قیامت یې نه منه، ویل بیا اذا متنا و کنا ترابا، کله چې موږ مړه شو او خاورې شو هډوکې شو او همدارنګه انا لمبعوثون، آیا بابا بیا به راوچتېږو؟ نه نه. او آباؤنا الاولون، آیا پلاران زموږ مخکنی چې مړه شي هغه به هم راوچتېږي؟ دا دوی استفهام انکار دپاره وایه چې دا خبرې نشته. ورته ووایه چې شته دی، ان الاولین والآخرین، اولنی او وروستني انسانان ټول لمجموعون، خامخا را یوځای کېدونکي دي، را جمع کېدونکي دي، را میقات یوم معلوم، هغه وخت مقرر د ورځې ته چې صفات معلوم دي. ورځ خو نه ده معلومه د قیامت، لیکن صفات معلوم دي، علائم او نښې بیان شوي دي. ثم انکم ایها الضالون المکذبون، نور عذابونه بیا تاسو ای گمراهان ودورو تکذیب کوونکو د انبیاو، لاکلون من شجره من زقوم، خامخا خوړونکي د هغه ونې د زقوم نه، فمالئون منها البطون، پر ډکوونکي د هغې نه خېټو لرا، او مړې دل بیا نشته، خېټه ډکېږي مړېږي نه، بیا به موږئ، فشاربون علیه من الحمیم، بیا څکوونکي دي د هغې د پاسه د ګرمو خوټکې د لوبو نه، فشاربون شرب الهیم، پس څکوونکي دي د ګرمو خوټکې د لوبو لرا، په شان د جل وهلو خانو. هیم یو قسم اوخ دی، هغه چې کله جالې ووي نو که هغه ته یو اوز ته ودرې، یو غټ ډنډ ته ودرې، لګیا د اسکی اسکی خپل خېټه راوپړسوي، چې تر امنه نه کوې نو ډېر اوز کې ایسته د هغې نه مړ شي، ځکه په هغه اوبه کېږي نه، چې هر څومره اوبه ورکوې نو د اسکی نو اوبه اوس کې د دې خپله خېټه ټول د اوبو نه ډکه کړي، ایسته وچوي مړ شي د هغې نه. نو هغه جال چې کوم حیوان ووي، ګګډه وي که اوخ وي کار شي، نو هغه مالک بیا پوه شي، بیا ډېرې اوبه نه ورکوي ورته، وایي اوبه ته مه پرېږدئ، ځکه چې ډېرې هغه خو پتن په مړېږي نه، ډېرې اسکي د حد نه زیاتې. دوی بدبختان به دا ګرمې خوټکېدلې اوبه خېټې ته اچي خو هېڅ په تندې پې نه ماتېږي، اوبه کېږي به نه. هذا نزلهم یوم الدین، دا مېلمستیا د ورځ جزا ده، تحکمن ټوکو استحزا، داسې مېلمه ده د قیامت په ورځ باندې. نحن خلقناکم فلولا تصدقون، د دې ځای نه دلایل عقلي دي، تعلق لري تربیت سره، او د هر نعمت سره اشاره کوي زوال ته. ګوره الله ستاسو تربیت کړی دی، الله تاسو پیدا کړی، احکام نازل کړی دي، ګوره چې عبرت نه واخلئ، دا نعمتونو نه محروم نه شي، عذابونو ته ځان جوړ نه کوي، ځان ته وګوره، انکار مه کوئ د خبرو د الله نه. مونږ تاسو پیدا کړی فلولا تصدقون، ولې تصدیق نه کوئ د الله په خبره باندې چې الله وایي ما پیدا کړی نو بیا مرا پیدا کوم، قیامت در باندې راولم. مرگ او ژوند الله پیدا کړی دی، په دې یقین وساتئ. افرایتم ما تمنون، آیا تاسو سوچ کړی دی پاغ نطفه باندې چاړول کېږي پر هم کې؟ کله چې ښځه او خاوند سره یوځای کېږي، د هغوی نه نطفه رحم ته اچول کېږي، نو دې باندې مو سوچ کړی دی چې د دې نه دا ماشوم څنګه پیدا شو، څنګه انسان ته جوړ شو؟ انتم تخلقونه، آیا تاسو د هغې نه مخلوق جوړوئ؟ پیدا کول د دې نه تاسو کوئ؟ تفصیل د خلق دا تخلقونه معنا تاسو مختلف حالات جوړوئ، لکه سورې حج کې ذکر شوی وه، دغه نطفه چې رحم ته واچول شي دا منی دا. آیا تاسو د دې نه بیا ټوټه د غوښې جوړوئ؟ تاسو ته نه وینه جوړوئ؟ تاسو په کیاډو کې جوړوئ؟ تاسو ته نالک او جنۍ جوړوئ؟ دا څوک کوي دا کار؟ ام نحن الخالقون، که مونږ د هغې جوړوونکي او پیدا کوونکي الله، مونږ یو تاسو نه یم. دا نعمت د خلق په تاسو الله راوستی دی، خو ګورئ داسې فکر ونه کوي چې زه پیدا شوم نو همیشه به پیدا یم، ورپسې زوال را روان دی، مرګ را روان دی. نحن قدرنا، مونږ مقرر کړی دی، بینکم ستاسو منځ کې ګرځي مرګ، هر کله چې پیدا شوې لږ عقلمن شوې سوچ کوه چې مرګ راپسې را روان دی، اسې نه چې دنیا کې ځان همیشه وګڼې پې دوکه شي. وما نحن بمسبوقین، او مونږ نه عاجز کړل شوي، کم کار چې کوو هغه په ټیم باندې کېږي، بیا مرګ د چا چې راغی فیصله پې کېږي، بیا څوک ځان نه شي خلاصولی. الا ان نبدل امثالکم، مونږ نه عاجز، قدرت مو په دې باندې چې بدل کو ستاسو شکلونه.
دا د الله قدرت امسا لکم شکلنا یعنی انسانت نسوا نور شکلنا درکوم یا مراد دادی ستاسو په بدل کې الله نور مخلوق راولې پیدا کی جوړ انسان در کتا نه جوړ کړ الک یا جنې پیدا شوې او کچری الله په بل شکل پیدا کولای نو هم د الله قدرتو شکل دې خراب کړی وای د انسان په شکل نه دا د انسان یو بل بلا پیدا شوی وای په دې هم د الله قدرتو خو د انسان نه الله خاصه انسان پیدا کړي په دې ته سوچو کې وننشئکم فی ما لا تعلمون او موږ پیدا کو تاسو په هغه شکلونو چې تاسو یې نه پیژنئ قسمه قسم شکلونه چې تاسو به لا پیژنئ نه هغه باندې الله تاسو پیدا کوي یعنی په اوله توجه باندې نور شکلونه دا دي انسان او امید لري چې په خېټه باندې د حمل د زنانه شته دی امید دی چې هلکه یا جنې بلا د پیدا شي خو که داسې الله وکړي او چې هغه نه یو بل شکل شی پیدا کړي شکل یې ورته مسخه کړي د پیشو یا سپی بل په شکل پیدا شي نو الله قادر دی په دې باندې دام د الله په قدرت کې شته په داسې شکل ته پیدا کړي چې تاسو یې نه پیژنئ مسخه کړي دغه شکل او یا دلته د مسخ نه مراد دا دی چې پس د پیدایش نه مسخ ور باندې راولي شکل یې ورته بدل کړي لکه بن اسرائیلو کې د چانه خنازیر او د چانه شادوګان جوړ کړي ولقد علمتم النشأة الأولى یقینا تاسو پوهیږئ په هغه اول پیدایش باندې په دې ښه پوهیږئ چې الله پیدا کړی و ځکه تاسو نه تپوس کیږي چې چا پیدا کړی وای الله سورې روم کې تیر شي او اجتماعیت کې نو فلولا تذکرون ولی فن اخلی دا دویم ځل پیدایش باندې ولې یقین نه کوئ افرایتم ما تحرثون بل دلیل ګوره خلق او مرگ د الله کار دی حیوان پیدا کول مړه کول د الله کار دی او مخلوط جوړول د الله کار دی اوس ګوره افرایتم ما تحرثون دې کې بل معنی مفسر نه کړی دا چې وننشئکم فیما لا تعلمون کې دام شامل دی چې بعض انسان بدل د بل شي سره ګډ کی معدن کې کی خودل شي نو د بل حیوان سره مخلوط شي بیا کله داسې وي چې دې انسان خو اوس په شکل د انسان دی وای کله کدا انسان د یو معدن ته واچول شي د مال کې کان دی او ډیر وخت پس پسې ورشي شکل یې بدل شوی مال کې جوړ شوی وي بېخي به پوه نه شي چې دا انسان دلته ایسته هغه شکل وران شوی وي دې باندې الله قادر دی اوس یو بل دلیل ذکر کوي چې هغه د پیدایش نه وروسته ستاسو د تربیت دپاره الله څه پیدا کړی دی افرایتم ما تحرثون آیا اصول مکړې پاغې تاسو یې کړئ فصل کړئ انتم تزرعونه آیا تاسو رازور غنوی راشنه کوي هغې لره نحن الزارعون که موږ راشنه کوونکي وغې لره لو نشاء لجعلناه حطاما که موږ غوښتلی ګرځولې وای ما زرې زرې فضلتم تفکهون بیا به تاسو شروع شوی غمونه مو ښکاره کولی خپې مانتیا به مو کولی ویلی به مو چې انا لمغرمون موږ تاوانیان شوي یو بل نحن محرومون بلکې موږ بد نصیبه محرومه شو د دې فصل نه اوس ګوره تاسو خپل غلې دانې راواخیستلې ځمکې نه مو لاندې کړې الله یې درته راشنه کړي او بیا حاصل ته ورسئ ته را پاڅې کې ویرې بې ترې شرې کې او غنم کور کې راوې کې دی اوس که چېرې الله وغواړي چې دا بېخي درته راشنه نه کړي عمل ته خاورې زرې زرې کړي تا پټۍ کرلی دی انتظار کوي چې اوس به راشنه کېږي اوس به راشنه کېږي ایس ته په موسم تیر شي یو دانه پکې راپورته نه شي خاورې شي نو دې کله چې بیا وروسته ته پې ورشئ چې ایس نه دی شوي نو پیمانه یې غم کوي چې کاشې به کرلی نه وای هغه تخم هم لاړی هغه قلبه چې مې کړې وه هغه ټریکټر مې پکې ګرځولی و هغه پیسې هم لاړې نو بیا به پیمانه یې او ځان ته به بد نصیبه وایې او یا دا چې الله یې راشنه کوي لیکن هغه وخت ته ونه رسیږي تیز سلی پیرا شي ګرم هوا پیرا شي و سوځيږي ټول زری زری مات مات شي تی ونه ریبې نو بیا بیا بېمانه یې ولا سکه لرم کې غنم ونه شو بارانونه ونه شو موږ محروم شو هغه خپل تخم هم د لاس لاړې را پلاس رانغی افرایتم الماء الذی تشربون آیا تاسو سوچ کړی دی په هغه اوبو باندې تاسو یې څکئ هر نعمت د الله د طرف نه دی لږ سوچ پې وکړئ عبرت یې نه واخلئ کبر مه کوئ د خپل ځان کمال یې مه ګڼئ
آیا تاسو سوچ کړی باغ او باندې تاسو یې اسکی ان تو منظر تو مو من المزنی آیا تاسو را وروي دا د بم ورزنا ام نحنو المنزلون که مونږ را کوزون کې یو غیر را دا د ورزنه چې باران روان دی دا تاسو را کته کړی دی کوم الله وزما کار دی لو نشا او جان نا او جا جا باران دی خیستا خوږی او به تر روان دی دا او بس مګه کې ذخیره شوی دی بیا کوی کې راوځي خوږی او به دی حکم غختله ګرځول ما غ ترخه فلولا تشکرون ولدا الله شکر نه ادا کوي الله دا ته خوږی کړی دی اوس کا الله باران وکي او دا او به بیا ترخی وي ستا د پیدې د پار نه نو ته څه کولای شي هیڅ نه شي کولای ته خوږی کولای شي هغه بهر چې درې سي دنیا نه ولدا الله تاریخ او دریو جو کړی دی ته خوږی کولای شي نو دا او به چې الله خوږی پیدا کړی دا الله نعمت دی افرایتم النار اللتی تورون آیا تاسو سوچ کړی دی په اور چې تاسو یې بلوي ان تو منشا تم شجرها جراها آیا تاسو پیدا کړی دا غوونه ام نحن المنشئون کوم پیدا کوونکی یو کوم ونی او بټی چې تاسو یې جدا کړی لرګی ته جوړ کړی بیا اور بلوي دا تاسو کار دی کوم کار نه الله یې زما کار دی نو عبرت واخلی دا الله د قدرت نه خري نحن جعلنا تذکرا مونږ ګرځولې دی دا اور د دنیا یا داش د اور د جهنم د دې اور د جهنم اور را یاد وای ار کله چې کور کې تاسو پخلای کوي خاص کر زنانا او ماچس وې دا اور ویني غاز د غیس د اور ورچی یا بوت دا ورته دا بس سم زستې دې د جهنم اور را یاد دی دا د غیو نمونه ده لګ هغه لمبای پتا باندې راشي لګ ګرم شه د لاس ور شه تڼاګه جوړ شي نو څومره چې وې انسان نو دې د سوچ کې چې ګوره هغه اور چې دا جهنم اور دی یو په زر فیصد حرارت د دنیا د اور نه زیات دی نو هغه د انسان څنګه ټینګ شي دا نو معمولی اور ته انسان ځان نشي پر ټینګ وره و متا عن المقوین او سامان دې د فار د صحرا والا او زکه چې څوک په صحرا او دشت کې اوسيږي نو دې اور نه फायदा اخلي ځان په ګرمۍ رڼا کې جوړي فسبح باسم ربك العظيم پاکي بیان واسره درستا جوړي رضات دی فلا اقسم بمواقع النجوم مخ دلائل عقلی د اثبات توحید بار ذکر شو اوس ترغیب د قران ته دا عقلی دلائل نو کو تربیت واخلی خود قران نو تربیت واخلی ګورئی روح دیتا روحی تربیت مو د قران نه دی پس دا سن د لکه داخلك چوای لا یو قولدار دا زاید دی او دویم قولدار دی دا لا نافیه دی خدا قول ضعیف دی او دریم قول دا دی چې د الله نافیه دی د انکار د مخ کې نه دی او رستنی د پاره تاکید دی یعنی معنا دا ده فلا دا سینه د لکه دوی بدبختان چې وای چې قیامت نشته یا عذاب نشته یا د الله سره شریکان نشته او قسم او قسم کوم به مواقع النجوم په ځاین د ستورو باندې الله ستوري پیدا کړی دی دا غو د پاره منزلونه او ځایونه دی په دې می د قسم وی وَإِنَّهُ لَقَسَمٌ لَوْ تَعْلَمُونَ عَظِيمٌ جواب دا قسم دا دے چھے انہو لقرآن الكریم پا من دا جواب دا قسم او دا قسم کی جملہ معترضہ دا چھے دا دا سی معمولی قسم ندے دا قسم دیر لوی دے گا تاسو کوئی گئی دا پا عظمت دا مقسم علیہ باندی پا کم شی چھے قسم اچا کرے دے اگا چا چھے قسم کرے لوی ذات دے پا چھے چھے قسم کرے دے اگام دیر لوی دے قسم په دې خبره ده چې انه لقران کریم دا قران کریم د عزتمن کې ته عزتونو کتاب دی ډېر عزتمن کتاب دی تاسو ته عزت در بخي تاسو فائدہ در کوي فی کتاب مکنون په کتاب پټ ساتر شوی کې لوح محفوظ دی صحیفه د ملائکه دی دا رنګ دنیا کې د دوو غتو ترمنځ دی الله ساتل دی د تغییر نه د تحریف نه د منسوخ کېدلو نه او د ورانېدلو نه لا يمسو الا المطهرون لا نشي لګولې د دې سره مگر په خلق دلته لا يمسو کی یا مس حقیقی مراد دی یا مجازی مراد دی هو زمیر یا قران تراجی دی یا لوح محفوظ تراجی دی طهارت یا ظاهری مراد دی یا باطنی مراد دی بنا په دې باندې د دې درې معناګان زده کړئ لا يمسو لا دنه ورلې دی قران ته مگر په خلق یعنی او دس کې به جنوب بنای غسل بدل باندې نوی بیا او دس بنای په او دس باندې به پاک به نو بیا به قران تعالی سره ځکه دا د قران ادب دی
راغستل داغه تلاوت کول داغه لاس اورل پاک بدن غواړي نو او داس ورته کوي بیا راخلی دوی معنا لا یمسو نه پوهیږي په قرآن باندې مگر پاک مؤمنان خلق پوهیږي چې د چا ورباندې ایمان نه وي د چا ورباندې عقیده نه وي هغه که ټول عمر قرآن ته ناست نه پوهیږي که نه چې چا ورباندې ایمان راوړ هغه پرې پوهیږي ورباندې چې هغه مؤمنان دي د شرک نه پاک دي د کفر نه پاک دي د منافقت نه پاک دي هغه خلق په قرآن پوهیږي دویمه توجیه درېمه معنا یې دا ده لا یمسو ضمیر دې لغ محفوظ راجع دی قرآن کریم په لغ محفوظ کې دی هغې ته لاس نه وروړي مګر پاک خلک چې ملایق دي ځکه ملایق قرآن را اخلي او بیا د هغه ځای نازلوي پیغمبر ته راوړي او هغه ملایق پاک دي ایمانونه هم پاک دي بدلونه هم پاک دي او هغوی بې پوهیږي ورباندې او مشرک سړی کافر او بېدینه سړی نه دې لاس وروړي او نه پرې هغه پوهې حاصلولی شي تر څو چې ځان یې د شرک نه پاک کړی تر څو چې ظاهري او باطني ځان نه پاک کړی نو په قرآن نه پوهیږي نه دې لاس وړي ورته اول د شرک نه توبه وباسي کفر نه دې وباسي نو بیا دې ورته اودس او غسل وکړي بیا دې راواخلي نو ورباندې پوهې وشي دا د قرآن کریم ادب دی تنزیل من رب العالمین نازل ول د هغې د رب العالمین د طرف نه دي افبهذا الحدیث انتم مدهنون آیا په دې خبره د الله باندې چې قرآن دی تاسو مداهنت او سستی کوئ مدهن هغه چاته وایي چې ظاهر د باطن خلاف وي منافقت کوي کفر پټ ساتي وتجعلون رزقکم انکم تکذبون دا زوره نه ده او تاسو ګرځولې د برخه د ژوند ستاسو ده چې تاسو تکذیب کوئ د الله د کتاب رزق په معنا د شکر سره دی ستا شکر همدغه شو چې تاسو تکذیب وکړ د الله د کتاب او یا دلته مضاف مقدر دی وتجعلون شکر رزقکم الله رزق درکړ الله باران وروا الله نعمتونه او باغونه پیدا کړه تا دغه وکړه چې تکذیب دی د الله د خبرې وکړه د الله قرآن دی ونه منه یا رزق ما نصیب سره دی وتجعلون رزقکم خپله برخه دې دا جوړه کړه د ژوند د الله د کتاب تکذیب دی وکړ فلولا ولنو بس دا اذا بلغت الحلقوم کله چې ورسیږي ستا دا سا غټې مرۍ ته نو تاسو روح راقبضېدلو وخت کې شي او قیامت در باندې راشي یا زنګدن در باندې راشي وانتم حينئذ تنظرون او تاسو به په دغه وخت کې ګورئ نو آیا تاسو په دغه وخت کې خپل روح واپس کولی شئ تاسو ځان د مرګ نه بچ کولی شئ نه نشئ بچ کولی ونحن اقرب الیه منکم او موږ الله وایي تاسو ته د دین هم نږدې یو ستاسو د حلقوم هم نږدې یو ولکن لا تبصرون لیکن تاسو پوهیږئ نه فلولا ان کنتم غیر مدینین فلولا دا د ترجعون ها لاندې داخل دی وای فرا وای چې هذه اعاده الاولى او جواب یو شی دی دواړو ولې داسې نه وه ان کنتم غیر مدینین که یی تاسو نه کمزوری کیدونکي یعنی کم کمزوری نه یاستئ او وس مو رسیږي چې ځان بچ کئ او دارنګه خپل روح راټینګه کئ نو ترجعونها واپس کی دا روح کنه که تاسو زور لرئ کله چې ساج مرئ تراشی ته ګورئ چې ملائک را روان ده او تا روح اخلی نو که ته وایه چې زه مقابله کولی شم واپس که دا ملائک خپل روح ورمه ورکوه که ته رښتیا وایه نشي واپس کولی که جزا درکوي که حساب درسره کوي او که روح دې اخلی نو درنه اخلی لیکن ستا هیڅ زور او وس نه رسیږي کمزور او عاجز یې هیڅ زور دې نشته دی که الله در باندې مرګ فیصله کوي الله د سزا فیصله درکوي ستا سره هیڅ طاقت نشته او ته به د الله سزا ته مخامخ کیږي خپل حساب به وینې ملکیت دې نشته دی